بسم الله الرحمن الرحیم دا خبر ٹریبیون کا درمون ویدون کو ز محمد کاشف یم مسرا دے ایم این اے علی وزیر ڈاکٹر سید عالم مسعود ایڈوکیٹ رحیم افریدی دا پختون تحفظ مومنٹ مشران دی پکرخانو وزیر ڈانڈ کے یادنان شروانی یادنان شنوری فاتح ہینا ارمانی کڑے شوی دی لیکن اب دسرا خبر ہے کہو تقریباً دورا صبح جونا یا ایوے با جونا پیا جم کے وزیر ڈانڈ کے دلتا موجود دے تے احساسات لری ولی ارمانی کڑے شوائے دا مونگ دے علی وزیر نا پختو السلام علیکم جی جی ایم این اے صاحب تو رکن پارلیمنٹ دی تارا سارا ول دا یو خوش اختیار نہ ہے حراست کے حراست کے اسپیکر اجازت پکار بھی تو کم اجازت نکڑے مقصد چدا د شنواری عدنان شنواری په حوالہ سره مختم دلته منظور پښتین چې زمون قائد دی هغه ته هم روانو دی دی وسار کوم نو دا بار بار دی دی دا ټیک ټس کوي نو دی دی یو طرف ته وایي چې پارلیمنت سپریم اداره ده بل طرف ته دی دو دا خلکو ته چې څومره زیاتې ور کوي په جلی مقابله کې شهیدان کوي مونږ دا ورته وایي چې مونږ د دې شي نه انکار نه کوو چې څو چې چا ظلم کړی وي اچا په ګناګار وي هغه پراپرلی اوس عدالتونه دلته راغلي دي عدالتونه ته دې پیش کوي نو هغه نه پس چې هغه کوم جرم کړی وي جرم مطابق ته سزا ورته ملاویږي او چې کوم بے ګناه وي هغه دا خلاصیږي نو د دې په حواله سره مونږ تر سهار نه راغلي یو بیا مونږ دې د ارشت ساتلی وو تر اوسه پورې بیا مونږ ورسره زور وکړ مونږ بهر ته راووتو مونږ دا وایو چې مونږ په هر صورت باندې درومو د عدنان په جنازې کې شرکت کوو نو دا اوس یو ډیر زیاتې دی چې زه پښتو ته درمه هلته جنازې کې شرکت کوم هلته چې کوم ظلم شوی دی زما خاوره ده زما کام دی هغې سره هغه راضي کوم نو دې راته وایي چې تاسو به دا نه کوئ څه وجه ولې رامنه شوی نو دې خو تاسو ته لکه پته شته چې هغه خبرې چې دی په دای وطن او په خاوره باندې ظلم زیاتی کوي دې د هغه شی برقرار ساتل غواړي او مونږ د هغه په خلاف باندې راوچت شوي یو مونږ کام ته وطن ته خاورې ته مونږ دا شعور ورکوو او همیشه دپاره مونږ دا کړي دي چې مونږ دا ورته چې مونږ دا زیاتې نه منو نو دې د شنواری تیرې خون سے انقلاب آئے گا عدنان شنواری تیرے خون سے انقلاب آئے گا عدنان شنواری تیرے خون سے انقلاب آئے گا خان ڈاکٹر صاحب تو مجلس بیا علی وزیر صاحب پارلیمنٹ کی بود رہے گی آل تا تا اختیار دے سپیکر به په دغه معامله ته په اعتماد کې اخري شهر دا کار ولي کیږي زه ستا یو ته ما کسټوډین یې اته د پښتنې څوښتا په پاکستان کې پارلیمنت شته یا پارلیمنت داسې کسټوډین شته چې تا پښتنه وکړي تل رسټ کیږي ګوره لکه مونږ دا مخته هم مونږ ته د دې اجازه نه دی راکړي خو چې څه خبرې مونږ په پارلیمنت کې کړې دي هغه مونږ په ډېر زیات زور هم کړی دی ورسره په هغه زور باندې مونږ خپل غا کړی دي نو دا عدالت اوس هم مونږ دا توقع نه ساتي چې مونږ ته سپیکر د دې شي اجازه به راکړي چې یاره مونږ دا آواز خو مونږ به دا آواز خامخا په هر صورت باندې اوچتو او مونږ به دې دو ته دا وایو چې هلته دا ظلم او زیاتې دا دې زیاتې مونږ به وضاحت ورته کوو چې شمننه وزیر صاحب ڈاکٹر صاحب لنڈ کوتل تم اس وڑل شتا سرا منی شو یوت دا خطرناک شین وے سرا من امن وڑلو من پشتون تا ژوندون غواڑو او دا ریاست تن قبولیگی او بیا دا ریاست نہ قبولی چلی وزیر من تاسو دے شنواری شہید سرا غم راضی ہو کو التا دعا ہو کو فاتحہ ہو کو او پختانہ یوزیش د پښتنو یو والے د پښتنو پاسون دوی نه مانی چې شو ډاکټر صاحب سره له ما جوړ شو 15 غنټه تاسو دلته یا تور غنټونه ناشته یې په حراست کې اوس ورو ورو دا په سرک مونږ روان یو واک کوو دا د واک مقصد څه دی ولای حمل ته جوړ شو په دې کې مونږ به خامخ ورزو د دوغانو نه د فاتحه نه د غم کې شرکت نه مونږ څوک نشي منې کوله او چې څومره سزاګانې رکھی هغه ته تیاریو گرفتاره ته تیاریو خودان داس نه کو داس نه شو کول چې دوی دا حکومت نه صحیح ډاکټر صاحب هر حال وتا زوی حال ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله خاګر نو کتون کو لیگل لیگل اپینین پارا رحیم شاه ډوکټ صاحب رحیم شاه ډوکټ صاحب دغه ټوله واکي لیگل اپینین تاسو نه مونږ کوو قانون چی قانون شرط دی ګوره قانون کې خدا سي سنشته چې مونږ با جنازې ته زو او ریاست مونږ یې سر کی مونږ سره قانون خلاف ورزي نه کوو مونږ د عین خلاف ورزي نه کوو من غوزو خپل وات خپل خلق ته وغي سره غمرازي کو داغه په جنازه کې شرکت کو نو داسې څه قانون خو نشته چې منګه د څوک د جنازو نه ایثار کی او یا منګل ته صد صدګردي ته زو یا منګه سورانی ته زو منګه خو پرمن خلک یو او د امن د پارزو په خپل وطن کې امن قائمول غواړو
او دیم نپری دی دغه شیتنو دلتا خو دهشتګردی ریاست کی مونږه نکو او دا څه حالت جوړ دی د ریاستی دهشتګردی پر خلاف په وجه جوړ دی نو دا نن چې ځوان مړم دی دا ماورای عدالت د قتل شوی دی په پولیس کې اوس پی وو نو مونږه خو پرمن خلک یو پی ٹی ایم پرمن احتجاجی تحریک چلائی او دیمنگ تا رکا وٹو نا چلائی رحمشاہ ڈوکیڈ پاخیرہ کی آخری سوالم دی آخری شاڑ پر واقف اس طلعہ ہم بار شو پاتی کی گوئی واپس کی گوئی چلائی نا منگا بزو پا ہر قانون بزو زکا چی دا سا قانون نشتا چی منگا سوک رئی سار کی منگا بدے پا داگا جنازہ کی او دے خپلو خلکو تب منگزو شرکت بکوئی انشاءاللہ دیرا مانونا اگران کتون کو تاسو دے امین پارلیمنٹ روکن دے علی وزیر سے موقف آورے دو ڈاکٹر سید عالم محسوس پختونخوا ولسی تحریک مشر موقف ہم آورے دو ایڈوکیٹ رحیم افریدی ہم منگ سرا وګڼه دو تاسو دا موقف ہم آورے دو دوی وی چې منگ حص نوڑو منگ سادا سے سامان نشتا چھے علاقے تا پہ ضرر رسی گی یا خلقو تا پہ ضرر رسی گی بلکہ منگ سولی پیغام رو منگ دا امن پیغام رو دیکھ پراونے وقت ہم دمرا مکاشی پر اجازت رکھے لو اللہ پامان